إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى درود شریف وایم زمون د دکان پتا یاد ساتي عثمانیہ اسلامی آڈیو ویڈیو سٹوڈیو سنٹر پار ہوتی مردان موبائل نمبر یاد ساتے 0301-8365-505 ددے سورت پا آغاز کے خو د مسلمانانو نہ ہم او د کفارو نہ ہم د روح د قبض کولو هغه کیفیت او د هغې هغه شکل هغه الله پاک بیان کړی دی والنازعات غرقا په شکل کې او دې منځ کې د داسې یو سړي ذکر کوي الله پاک چې هغه د دواړو ذکر کوي یو د یو کامل مومن او یو د یو کامل کافر نو هغه کامل مومن چې دی نو هغه بندې کړه هغه موسی علیه السلام او هغه کافر چې دی نو هغه فرعون نو د هغې تذکره پکې کوي نو هغه مناسبت سره ما دا آیتونه ولوستل قرآن شریف کې چې د کومو پیغمبرانو د قومونو د هلاکت ذکر دی هغه ټول شپږ دي ښه د شپږو پیغمبرانو د قومونو د هلاکت ذکر دی نورو نه دی رسول هغې ته وایي رسول چې د هغه قوم کله د هغه خبره ونه مني نو بیا په هغې باندې عذاب راځي دا د نبی په امت باندې نه د نبی او د رسول په منځ کې فرق دی نبی د یو خاص قوم دپاره رالیږلی شوی نه هغه ته دعوت حکم یې چې بس څوک دله مخې له درځي نو زما د وحدانیت دعوت وله ورکوه او د یو خاص قوم او د یو خاص ملت دپاره هغه مبعوث نه لکه یوسف علیہ السلام اخو پا جیل کے و بس پاغا جیل کے پیغمبر شو و بس پاغا جیل کے خپل دعوت چلو جیل ترہ لے گلے شوے نو او رسول اغیت ہوئی چی اغا یو خاص قوم ترہ لے گلے شی او اغا قوم دے دا اغا قوم دا پارا مقرری او پاغی بانے دے اتمام حجتی دے تا رسول ہوئی نو شپگ رسولان چی دی نو دا غی دا قومونو دا حلاکت ذکر دے ورنا رسولان چی دی نو دا ٹول را لے گلی اللہ پاک 313 دی خوا انبیاء چی دی نبیان دا غی تعداد 124,000 دے تقریبا
او پاغه کې هغه رسولان چې هغه د یو خاص قوم د پاره را لګلی شوی دي نو هغه درې سوه دیارلس دي. کم تعداد چې د بدر د صحابو دی او کم تعداد چې د طالوت د مرګرو دی. او بیا په هغې کې هغه پیغمبران چې د هغې قومونه یعنی مطلب دا دی چې عربو ته معروف و خلکو پیژندل نو هغه شپږ دي بس ښه قوم نوح او عادیان او سمودیان او قوم شعیب او قوم لوط او فرعون بس دا شپږ دي. د دې دا مطلب نه دی چې ګنې دنیا کې به نور قومونه نی هلاک شوی هلاک شوی بھائی خو قرآن کې ذکر نه راغلی. ممکنه ده چې د هندوستان کې هم خدای پیغمبر را لیکلی امکان شته ځکه الله پاک ویلی دی ولکل قوم هاد مونږ هر قوم ته یو هادی را لېږلی نو ممکنه ده چې را لېږلی و ته خدای چې ذکر یې نه یې کړی. او د هغې هم یوه وجه ده ذکر خلق دا هغه څیز کوي چې کوم شی خلکو ته معلوم او معروف وي نو چې کوم شی د عربو په هغه ابتدا کې هغې ته د سره معلوم نو نو هغه د عبرت ذریعه نه شي ګرځېدی. نو فرعون هم په هغې کې دی نو الله پاک دې ځای کې د هغه تذکره په دې شکل وکړه چې وهل اتاک حدیث موسی آیا تا ته د موسی علیه السلام تذکره را رسېدلې ده یقیني چې را رسېدلې ده. عرب ټول خبر وو د دې نه اذ ناداه ربه بالوادی المقدس طوا یو مقدس وادی ده او د هغې نوم طوا دی. نو هغه ځای کې دله د ده رب آواز ورکړ او هغه داو چې اذهب الی فرعون فرعون ته لاړ شه. د هغې په اصطلاح کې دغه فرعون چې دا کم ته موسی علیه السلام تللی دی نو هغه ته رامسیس وایي ښه رامسیس ثانی یو رامسیس اول دی دا رامسیس ثانی دی. نو رامسیس له لاړ شه فرعون ته لاړ شه. دا فرعون خو د هغه څه نوم نو دا خو سرکاري لقب دی لکه صدر پاکستان چې مونږ وایو داسې. او هغه ډېر لوی سرکش دی انه طغا هغه ډېر لوی سرکش دی. فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى او ورته ووایه چې ستا د دلچسپي شته چې زه تا ته څه نصیحت وکړم او ته دې سم شي د دې په اسانه پښتو کې دا مطلب دی. فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى ستا دې سره څه دلچسپي شته قدرې پوټې غونده کې نو زه به درته نصیحت وکړم الله رب درته وښیم نو ته به سم شې تزكى پاک به شې. د دې نه یو مسله معلومیږي او هغه دا ده چې الله پاک هر چا ته هدایت کوي خو لومبنی قدم چې دی نو دا به دا بنی آدم اخلي ګوره دا یو ضروری امر دی دا بنی آدم به لومبی قدم اخلي. دا سلور اصطلاحات غالبا چې ما مخکې بیان کړی وو زه بیا به بیان کړم. نو په څلورو اصطلاحاتو کې دا د قرآن اصطلاحات دي. په هغې کې لومبنۍ اصطلاح چې ده نو هغه ده انابت او دویم چې دی نو هغه دی هدایت او دریم استقامت او سلورم ربط القلب. انابت متوجه کېدو ته وایي الله طرف ته متوجه کېدل دې ته ویلی شي انابت.
او ہدایت دا اغی پا نتیجہ کے لار خودو تا ہوئے، او استقامت بیا پا دغا ہدایت باندی کلک ادرے دو تا ہوئے، او ربط القلب دیتا ہوئے چی بیا بنی آدم دا سی او حالت تا ارسی چی دی با ٹکڑی ٹکڑی شی خدا دا چی دا غخپل یقیدے ندے اوڑی نا دیتا ربط القرب تڑلو تا ہوئے او قلب زلتا ہوئے، نو زلو والا اللہ پاک پا ایمان پوری اتڑی دا سلور سے زلو دے، یو انابت تے او یو ہدایت تے او یو استقامت تے او یو ربط القلب دے. خدا مزید خبر ادا دا چدا کارونا بسوک کئی، نو دیکھ دو کارونا اللہ پاک مونگ تا والا کر دی دو پخبل زما غشتے دی، مونگ بدا خدای کار پخبل زما ناخلو خا، او اللہ پاک زمونگ اگا کار پخبل زما ناخلے. توجہ کول دا رنبنی دا انابت دا دا بنی آدم پا زما دے گو رہے، خدای خود تا توجہ نہ کئی دے بہت اول توجہ کئی، نو انابت اول دے. نو چکل دے خدای تا توجہ کی دا غی پا نتیجہ کی اللہ پاک ہدایت کئی اگر دا خدای پا زیمہ دے. اللہ پاک ویلی دی ویہدی الیہ من ینیب، ہدایت کئی اللہ پاک اگر چاہتا چی سوکورتا انابت کئی، او درم بیا استقامت دے ناغا بدا بنی آدم پخبلہ کئی گو رہے دے با استقامت کئی، خدای خو استقامت نہ کئی بنی آدم با استقامت کئی. نو چی دے ٹنگ ادری کی کہنے نو اللہ پاک باغا سلورم کار بیا کئی وغیتا ربط القلب ہوئی، یعنی دا دزلو با پا ایمان پوری دا سے کلک اتڑی چی دا زلو کا شلیگی نو اب شلیگی خو ایمان بتینا انوزے، او دا غیر دیر بہترین مصداق ا پیغمبران خود دی او دی خدا سے خلق در تیادو ما چے اغا پیغمبران ندی او بہترین ربط القلب اغی تا خدا نصیب کردے او اغا اصحاب کہف دے. اللہ پاک دا غی بارک ویلی دی انہم فتیت آمنوا بربہم وزدناہم ہدا وربطنا علی قلوبہم، مونگ دیتا ہدایت ورکا او بیام ربط القلب ورطا نصیب کا. دا ٹول خبر دا دے دا پارا وشوا چی دا خدای دا طرف نا دا ہدایت فیصلہ آغا دا بنی آدم پا توجہ کیگی گورے، چی بنی آدم توجہ نی کڑے کنا نو دا ہدایت خدای ویڑیا نور کئی گورے، چی دے تے نگواری نو خدای ام نکئی وطا. نو زک موسیٰ علیہ السلام فرعون تا اوی چی خدای وطا اوی ویتا وطا اوی فقل هل لك الا ان تزكى، استاس دلچسپی شته چې زه درته نه غلا رو خیمه ان تزكى چې ته پاک شي، دا چې سدي کړی دی کنه دا به ته خدای ټول معاف کی. خلق د ځان تر اخ کته کړی دی کنه دا د خدای سره مقابله ده، ګوره د خدای نه بغاوت اصل کې څه دی، د خدای مخلوق خپل ځان ته را ماتول او را متوجہ دا کول چې دا ټول تاسو زما بندگان یې. واهدیک الی ربک فتخشا، او زه بس تا طرف ته تا ته بس لار وخیما، ستا رب طرف ته به تا ته لار برابر کم، نو تا کې به د خپل رب نه یره پیدا شي، او بس دا لار شه ادا وته وایا. د دې نه پته ولګېده چې باطل مخې ته د دعوت او د پیغام د رسولو دا خبرې په پیچیده شکل کې نی پکاره، ډېر په آسان شکل کې ډېر په آسانو الفاظو کې وته وایا، آسان الفاظ دي. د هدایت د حاصلولو سه اراده دشته، سه د پاکه اراده دشته چې ځان پاک کې زه دې پاکوم راشه، دا گندا خبر پرے دا ٹولے دا چت دا ویچ زمانہ کی گی دا پرے دا.
او کدی خامہ خاتانہ دا غواڑی چیرا ختم زما پشان بنی ادمے ستم دل اسونا دوخ پی دے زمام دی نو تا کس چل دے چتے پیغمبر کولے او زین کولما نو تو تخپل یو نخ او خیا فاراہ الایۃ الکبرى نو دو تا او خول یو ډیر لوی نخ او غلو یا نخا اگر پا قرآن کی پا خپل چی دینو دیر پا تفصیل سر نور و زیونو کی بیان شوی دا او اگر داو چی دا دی کونٹین بستا مار جوڑی و اگر مار با نیتا شا دا غی خدای پاک دری صفات بیان کلی دی پا قرآن کی چی تدا روا چی فیضاہی صعبان و مبین دا غی نا اجدہا جوڑا شوی اجدہا دا چې دی عام مار تا نوی لکه دا چې دل تا خلق وینی مار دی تا نوی دا غی پا خلقی روغ بنی آدم رازی دون یوشی چې تا زنگلونو کی او بل زی که ام دا اقی مار بارا که خدای ویلی دی فیضا ہی حیتن تسعا آئی او نری مار پشان گرزی دون کی دا چې مار دومره غټی چې روغ بنی ادم به خلک راځي نو دی خو بیا زر زر ګرځي را ګرځي نه کنه دی خو چې د پروتی هغه لوی شي کنه دا چې زر زر ګرځي دی نش نو یو طرف ته دا غټوالی بیان کا او بل طرف ته والا دا بیان کا چې هغه زر زر ګرځي دن کې دا پکې یعنی متضاد صفت ته دا او غټ او ګرځي د نری پشان او بل ځکه ویلی فیضا هی جانن چمچمارو زہریل اپن پکیو گا نو بس خودے ویلی دی چی دا دنیا مخلوق را غنڈک و این یحشر الناس ضحا دا چاش پا وقت کی خلق را غنڈکو او بے شمار جادوگرم را غنڈکو دا خیچه خو تاسو بشماره پیری اوریدلی ده د تبلیغ والا نه مو اوریدلی ده او د مولیانو نه هم اوریدلی او هغې کې به تاسو دا م اوریدلی چې دا پیری دغه چې کمو جادوګر نو دی چې دا خپلې امساګانې او دا پړي راواچوله فیضا حبالهم و عصیهم د هغې هغه رسی او هغه کونټی هغه چې کوم دی نو هغې نه هم ماران جوړ شو او هغې ده ته ویلي وو چې موسی ته مخکې خپل امسا غورځی که مونږ یې غورځو د علماو یو خبره کړې ده وی هغې دا خبره وکړه چې ته مخکې غورځی که مونږ یې غورځو نو دا یو قسم د ده ادب یې وکړه که نه مشر ته خلک ځای پرېږدي نو یو قسم له د ده ادب یې وکړه دا هغې نتیجه کې الله پاک هغې ته هدایت نشي ده ورته وی نه بل القو وغورځوئ تاسو نو بس هغې چې هغه خپلې کونټۍ وغورځولې نو د هغې نه ماران جوړ شو خو هغه هم جوړ شو که نه خو خدای پاک د هغې باره کې یوه خبره کړې ده او هغه دا ده چې یخیل الیه من سحرهم انها تسعى او بل ځکه ویلی سحرو اعین الناس اغی د خلقو پستر گو جادو کړو او یخیل الیه د دې مطلب دای چې د موسی علیه السلام او د خلقو په خیال کې دا سراغله چې غنی دا منډي وی حالان کې غی منډه نه والے دې ته زمونږ په اصطلاح کې نظربندی وای چې غشی اغی نه او خلق تخکاری چه گنه داسه ده دام دا جادو یو قسم ده نو بس بیا و تا دوی چوره که بس بزو گرزو ما او مونگا و تا وی اللہ وی مونگا و تا وی ده دینا پتا اولا که ده چه معجزا دا دا پیغمبر پا قابو کی نی گوره اصل کولو والا خدا اللہ ذات نو مونگا و تا وی تا وسو گرزو نو چې دوه ورځوله
نو الله ویلی دی فیزا ہی تلقف ما یعفکون د د اغمار لگی دا او دا غیغ طول عرصی اخوالا تلقف دی دا مونگا با اردو کی نگلنا وایو کر نگلنا دا سیده لکه دا چرمخکی چه ماشی اخری نو سکون خوبی نوی کنه خو بس روغی تیر کی بس یا لکم کم مارا و یا شیلی دی نو آگا چه یوشی بانی دقو کنه بس روغی تیر کی دا سیده خلو پی نوی نو بس آگا روغ تیر کلا نو بس چه دی جادوگرو دا قیسولی دا کنه نو فا دقای دا و القی السحرات و ساجدین دا سی الفاظ دی اغا ساج دغه چې کومو صحرا غ جادوګر اغه ټول په سجده را پریوات او دا چې ویواله آمنا برب موسی او هارون دغه داسې الفاظ دي مونږ د موسی او د هارون رب او منه بس مونږ په ایمان وو دا یو خبره ده چې دی ایمان راوړو نو دا فرعون هم څه لیونی نو خلک یې په ګټو نه ویشتل حکومت یې چلو دغه سړی وو پاگل خو نو او دغه شان په دې دربار کې خو نور هم بلا شي خلک ناستو کنه نو یو تن مسلمان نشو صرف جادوګر مسلمانان شو دا ولې کنی په دې دربار کې خو داغه هغه امیران او هغه چې کوم دی وزیران مزیران نو بلا خلک به ناستو کنه او قران زے پزے داغه ملا ذکر قال فرعون لملئه ادا سے الفاظ استعمال کری کنا خپل سرداران ہوتے ہوئے خپل درباریان ہوتے ہوئے نیو درباری او یو چدینو سردار یا یو امیر یا یو وزیر مسلمان نش خدای نه دی ویلے او صرف جادوگر یاد کری دی وی جادوگر مسلمانان شو د دې یو وجه ده دې وجه ته لږ توجه پکار ده ستاسو توجه یم هغه دا ده په دنیا کې چې څومره علوم دي که نه په دې موجوده دنیا کې چې څومره علوم دي ډاکټري ده او دا انجینیري ده او دا پلانکې ده او دا پلانکې ده دا ټول سیزونه ده نو د هر یو سیز او د هر فن او د هر علم څه حدود دي څه لیمټس دي د هغې نه اخوا خو هغه نی که نه یعنی که ډاکټري ده که نه نو هغه ډاکټري بس د یو حده پورې ډاکټري ده که نه بس د هغې نه خو اخوا بیا نشته د هر یو سیز نه یو دایره تاو ده په دې دنیایي کارونو کې هم یو ډاکټر چې دی نو هغه که د زړه علاج کوي که د غوږونو کوي او که د بل اندام کوي نو د هغې یو خاص لیمیٹی اینا اخوانی شی که دیگه کار که داگه اینا اخوان چه دا لا محدود علاج وی مثال پتور چه لا محدود علاج وی کنه نو بیا خود دنیا که روزک مر که ده نه بیا خود دا دکتران خود پخبل هر روملا که ده نه دینا پتو لگه ده چه دا هر یو علم داگه خپل حدود دی اینا اخوان پیدا بنی آدم نپویی که بیا خواه اوس پاغه حدود سوق پویږي نو پاغه حدود اق علم ولا پویږي د ډاکټر د علم په حدود د ډاکټر په حدود انجینیر خو نه پویږي هغه د خپل علم په حدود پویږي نو چې کوم سړی د کوم فن دی نو هغه د خپل فن په حدود پویږي او چې کوم شی د د هغه فن د حدود نه بار شي نو دته پته ولګی چې دا شیخ بل څه شی دی ګوره دا زما هغه فن نه دی ځکه هغې خو اخو د دې ځای پورې هغه دیوال نه تو شو هغې نه اخوا خو نه دی هغه اوس چې کله جادوګرو ولیدل چې دا زمونږ هغه سیزونو نه چې ماران جوړ شو اخو دا حد دی نو اخو د دې فن خلک وو که نه هغې خو ګیا نه خرڅوله هغې خو د دې فن خلک وو که نه نو هغې ته پته ولګېده چې دا د چې څه جوړ کړو نو دا ګورې زمونږ د دې فن د حدودو نه بار شی دی دا خو دا فن نه دی دا خو بل څه دی
او د دې په تمیز باندې خو فرعون جاهل نه پوهېده کنه، هغه خو د دغې فن سړی نو کنه، هغه دوش په کرسۍ ناستو او دی پوی وو اصل کې. نو دی پوی دی دې ځای ته ورسول، نو پوی په غلط شي وګورې، په جادو پوی وو او جادو غلط شی دی، خو پوی وو پوی علم یې لره. نو د ټیک او د غلط پہچان یې وکړه چې زموږ دا غلط دی، د ټیک دی، د دې نه پته ولګېده چې په دنیا کې دا ټو څومره محور چې تاویږي د دنیا دا، دا ټول د یوې نقطې نه تاویږي، هغه علم دی. اگر که د یو غلط څیز علم دی خو چې پرې پوه دی که نه، نو هغه ته پته لګي چې دا زموږ د دې حدودو نه دا شی بار دی. نو چې کله د یو غلط څیز علم، د جادو علم، د غلط څیز علم، هغه د بني آدم د نجات ذریعه جوړېدی شي، نو که چېرې بني آدم سره د ټیک څیز علم راشي، نو دی بیا داسې جوړېږي بیا. ځکه چې جادو ته قرآن کې کفر ویلی شوی دی، واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. نو جادو ته قرآن کې کفر ویلی شوی دی، خو په هغې باندې هم چې سړی د دې خیال سره پوه شو چې زه د هدایت ته ورسم، نو دغه علم یې د هدایت ذریعه ګرځي. نو چې سړی په دین پوه شي، نو بیا به کم ځای ته رسي. نو دې ځای کې هغه ورته فاراه الآیة الکبرى. نو دلته خو ټوله قصه خدای نه کوي کنه، دا خو د موقع مناسب، امونږ د دې په حکمتونو هم نه پوهېږو. بعضې ځای کې مو خبره لنډه کړې ده خدای، بعضې ځای کې اوږده کړې ده. قرآن خو څه تصنیف نه دی چې ګنې بس یو ځای کې ټوله خبره خلاصه کړي. قرآن تصنیف نه دی، قرآن تذکیر دی، تذکیر. او تذکیر نصیحت ته وایي، او نصیحت چې پلار زوی ته کوي که نه، نو هغه موقع ته ګوري. داسې نه کوي چې د ټول جون نصیحتونه ورته په یو ځای وکړي، چې په یو ځای ورته ټول نصیحتونه وکړي او بس چپټر کلوز، داسې نه کوي. د موقع مناسب کوي، چې په کوم ورځ هغه چرته غټه نوړی واخلي که نه، نو د هغې مطابق پټې غوندې بچی د دونه غټه نوړی ماخله بیا ښه بس خبره خلاصه شو، لنډه خبره، لنډه بس، دا به دې ونخلي بس. نو په بله موقع ورته بیا بل د هغه موقع مناسب مختصر، ټول په یو ځای ورته نه جمع کوي. دغه شان الله هم چونکې خالق دی، او په حدیث کې یو ډېر عجیبه لفظ راغلی دی، نو کیدی شي چې په دې بعضې بعضې ذهن باندې هغه څه عجیبه غوندې اثر وکړي. خو حدیث کې راغلی دی، پیغمبر پاک فرمایي وی الخلق عیال الله، دا ټول مخلوق نه، دا ټول انسانان، دا د الله پاک کورنۍ ده. نو چې څنګه پلار خپل زوی ته د موقع مناسب نصیحت کوي، دغه شان الله هم د موقع مناسب یو بوټی خبره بس. نو بل ځای کې ماغه خبرې بیا په بل ځای کې لږه د موقع مناسب الفاظ بدل کی، چې الفاظ ماغه بیا بیا استعمالی بیا هم سړی بور کیږي. نو یو د موسی علیه السلام کیسه د بشمار ځای استعمال کړی ده، او په هر ځای کې جدا جدا الفاظ دي، هر ځای کې جدا قسم مګر. نو فاراه الآیة الکبرى فکذب وعصا. نو فرعون تکذیب وکوي نه، تا کې څه چل دی چې ته پیغمبر کړې، زه ولې نه کولم؟ داسې بلا خلک پیغمبر پاک تم خلکو داسې وي، لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. دا قرآن چې دته د باندې نازلېده، نو دا په دې دوو خاریو کې، یعنی مکه او طائف، په دې دواړو کې په یو عظیم سړي ولې نازلېده چې په دې نازل و؟ داسې خلک وي، قبقل خلک چې په هغه نازل شوی، نو بیا په دې چې په ده ولې نازل شوی دی. وعصا، او نافرماني وکړه، او د بغاوت شکل اختیار کړه. او ثم ادبر یسعا، او بیا یې دته شا کړه او خپل دربار منعقد کړه،
او کوشش وک فحشر فنادا فقال انا ربكم الاعلى او خلق را جمک او اغیله یو आवाज ورک او اغیته وی انا ربكم الاعلى زستاسو اعلی ترین رب ما. دا دعوا په دنیا کې دوه کسانو کړل, یو فرعون کړل او یو نمرود کړل. خو نمرود خو الفاظ دا نه دي استعمال کړي, نمرود خو دا الفاظ نه استعمال کړي. هغه خو موسی ابراهیم علیه السلام ورته وویل وی زما رب مړی جمدی کوي, ربی الذی یحیی و یمیت. هغه ورته وی انا وحی و امیت زم جمدی کولی شو. نو ابراهیم علیه السلام وی چې دا خو بے وقوف سړی دی, یو بے گنا سړی یې مړ کړ او ګناګار یې د جیل نه آزاد کړی, وګوره مړی مې جمدی کړ. نو خدای دې ووته دی خو مړی جمدی کولو مطلب دی چې دا سړی به ټوټې ټوټې شوي ته بیا جمدی کوي. نه خو جمدی سړی خو تا تش آزاد کا قدرې. نو بے وقوف سړی سره بیا خلک دغه بدلی پاټلی بدلی. نو پاټلی ورسره بدل کړه, ورته وی زما رب د سارې د مشرق نه نور راخیجی ته بیا د سبا سار مغرب نه راخیجی. ښه بس فبهت الذی کفر از دغه خوله بنده شو. نو دعوه خو هغه کړې وه خو په ضمنن دعوه وه او ده خو صراحتن وی وی انا ربکم الاعلی. دا خبره چې فرعون دا دعوه کړې ده چې انا ربکم الاعلی دا تاسو ټولو ته پته ده او هغه ویلې. خو د دې څه مطلب دی زه ستاسو لوی رب یم, د دې مطلب څه دی؟ آیا د دې دا مطلب دی چې د دا مطلب و چې ګنې تاسو ټول ما پیدا کړی یې یا ازمک آسمان ما پیدا کړی؟ دونو خر خو هغه نو ولی فرعون داسې په دوخ بی خر و چې ګنې دا هغه مطلب دا و چې زه لوی رب یم نو د دې رب والی ګنې دا مطلب دی چې ګنې دا ازمک آسمان ما پیدا کړی او یا تاسو ما پیدا کړی یې. دا مطلب دا هغه هر گزم نو او نه دا خلک داسې وو چې ګنې دی د دینه دا مطلب غشتي. دا هغه یو وجه ده. دا خو د هر سړي په ذهن کې ده چې خنو چې تا مونږ پیدا کړي نو ته چا پیدا کړی؟ ستا پلار چا پیدا کړی چې ته لا نه وې نو دا دنیا خو وکه نه دی کې. خو به د دنیا بوډاګان داسې ومو چې دا فرعون مې په پیدایش لیدلی که نه. نو ګورې د ده قطعا دا مطلب نو چې ګنې ځمکه آسمان ما پیدا کړی دی یا مې دا نظام ما جوړ کړی دی او دا انور ګنې زما په اختیار کې دی او یا دا تاسو زما په غیا ګنې ما پیدا کړی. نه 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 دی باندې ځان پویل غواړي. دا هغه مطلب و حاکمیت به زمایي چې زه څه وایم هغه به کېږي. ربوبیت دې ته وایي اصل کې حاکم به زما حاکمیت به زمایي او ما ته به سر ښکته کوی او زما به منې. دې ته مونږ په اوسنۍ اصطلاح کې سیاسي بالادستی وایو. د کومې دعوه چې نن سبا امریکا کوي چې زما به منلی شي ټوله دنیا کې چې زه څه وایم هغه به کېږي. اوم دا مطلب د فرعون و دا هغه دا مطلب نو چې زه ګنې خدای مه نه تاسو مې پیدا کړی یې. د دې اظهار هغه په بل ځای کې یو بل صورت کې راغلی دی الیس لی ملک مصر ولې دا د مصر بچی زمان نه ده وهذه الانهار تحت تجري من تحتي او دا نیرونه ټول زما په اختیار کې دي. نو په دې خو هر سړی پوهېده چې نیر خو د ده د اختیار مطلب خو دا نه دی چې ګنې دی نیر ته وایي چې بند شه نو ګنې به بند شي. دا مطلب خو نه دی. د دې مطلب د ده دا و چې دا زما خوښه ده چې چاله اوبه ورکوم چې پټې پې اوبه کې چاله نه ورکوم. حاکمیت. نو پخوا د افرادو په ادبار سره د یو سړي حاکمیت او هغه فرعون فرعون به د خپل وخت فرعون او اوس هغه حاکمیت په بشمار خلکو باندې تقسیم کړه. د خدای حاکمیت نه د منځه ووته نو په قسمه قسم
په کونسلرانو او په ناظمانو او په وزیرانو او په گورنرانو او په صدرانو او په دې ټولو هغه ټول تقسیم کړ. هغه حاکمیت دا هغه فرعونیت ته تقسیم یې کړ، لږ لږ یې تقسیم کړ، توله توله ماشه ماټول ټول لس منه گندگی د هغه په سر پرته وه، هغه ټوله گندگی ماسه ماسه وویشله په دې خلکو باندې په مخلوق باندې. دا ټول فرعونیت ته ګورې، اصل حاکم خدا الله ذات ته بس. ہاں انسانان بد انسانان و حاکمان نی، انسانان بد انسانان و خادمانی. دے وجی پیغمبر علیہ السلام فرمائی سید القوم خادمهم، دا قوم سردار بد قوم خادم ہی گورے، حاکم بنی خادم بھائی. نو دوی انا ربکم الاعلی، دا دقا مطلب ہو. او بل دے کدا ویلی دی ما علمت لکم من الہ غیری، سمانا سیوا بل سوک دا اطاعت لائق نشتا. دیکھو نوی چیگن از مک آسمان ما پیدا کری منے نو صرف زمان با منے، ام دیتا فرعونیت وی ام دیتا حاکمیت وی، او انسان با پا انسان بانے حاکم نی ورے. تر دے چی دا اللہ نرستو پا مونگ بانے زمونگ دا ٹولو نلوی حق اگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے. خو پیغمبر پاک ویلی دی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، د یو مخلوق بم نه منه کچری پاغه کې د خالق نافرمانی وی، یعنی د یو مخلوق بم نه منه کچری د خالق نافرمانی پکې. پیغمبر علیه السلام یو لخکر لګلو او عبد الله ابن حذافه یو ډیر عظیم صحابي و، هغه ولا امیر کړو ادے دل اخکر امیرو. نو چے نغت اورسے دل جنگوش، نو دے امیرو دے خپل مامورانو پا خپل منس کے روان شو، خام خرازی انسانانی پاکی، نو یو بل سرا گرم شو. دو وطوی دستا سو امیر ما اگی وطوی آو ویتا سو تا پیغمبر علیہ السلام ویلیو چی دا امیر اطاعت بکوے کنا، اگی وطوی آو ویشا بے زما حکم دے شب خشاک راجمہ کے نوغی چطب بس پونو منو پس صبح نے اختشو جنگ خوکڑو نو بس دمل کو خشاک راجمہ کے ویدہ دل تا اس کے خور کے او خب برپور خشاک خور کے خشاک خور کے او دل قار ورغلی او در قار جنمو ویشا بیدہ ٹول بل کے دا. نو پا اگر ٹول خشاک اور بل کے وی تاسو ته پیغمبر پاک ویلو چې امیر د تاسو وی نو به کوي کنه ای او جی بالکل ای وردان گیشا به یو کس زه ګورم چې تاسو ته پیغمبر پاک حکم منه کنه اغي وته نه ورته خونه دنګ د دې اور نه د بچکی دو د پاره خو مونږ ایمان راوړې اتم په اور سيزي مونږ نه منوستا خبره. نو بس ددم بیا کار سوڑ شو مدینه منورې ته چې کله راله نو هغې په شکایت راله جی دقه شان چلو شه او در راته اور بل کړو ستوی کول وی ټول. نو پیغمبر پاک وفرمایل وی که تاسو د ده دا خبره منلې وې او دې اور ته تاسو دانګلې وې نو قیامت کې به تیرا وته بیا او قیامت کې هم ستاسو اور ځای وګورئ، ځکه چې زما د دې خبرې چې مخلوق د مخلوق به یعنې د امیر به منې د امیر اطاعت به کوې د هغې دا مطلب نه چې د خدای نافرمانی به کوې او اور ته دنګل خو د الله نافرمانی ده چې همدې سړی چې ځان اور ته ولي دا خو د خدای نافرمانی. نو فرعون چې وی چې انا ربکم الاعلی د دې نه مراد بنه ممکن ہے چیتا سو پوشی ہوئی ہے چیتا دینا مراد دا بلکل دانو چیزا ماز مکہ اسمان ما پیدا کری نا سیاسی بالدستی و زمائی زبا حاکم ہے زمان با منہ لیشی تا ایچا بنا منہ صرف زمان با منہ او دیتا فرعونیت ہوئی. فأخذہ اللہ نکال الآخرة والأولى، نو اللہ پاک اغد دنیا او دا آخرت پا عذاب کے مبتلا کا، دنیا کے غرق سے پوبو کی او اللہ ویلی دی النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا
اور باندې پیش کولی کیږي دی د ساري او د ماخامه په اور پیش کیږي فرعون او د آل. و یوم تقوم الساعه ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. او چې په کوم ورځ قیامت قائم شي نو زما د طرف نه به حکم وشي چې فرعون او د هغه آل بدترین عذاب ته وردننه کوي. پاتې شو دا چې د فرعون د وجود چې دی نو هغه په مصر کې پروت دی او شیشه کې پروت دی که نه، نو موږ خو نه لیدو چې هغه باندې اور بلیږي. یا به خپله مشاهده منو او یا به د خدای وینا منو، نو یا به خپله مشاهده او تجربه او سترګې منو او یا به د خدای وینا منو. نو چې سړی دا وایي چې قرآن ټیک دی، زما مشاهده غلطه ده او زما تجربه سترګې دروغ وایي، نو دی به وایي چې دی دقه دی پروت دی او اور باندې سار او ماخام پیش کیږي او سوځي. او کنه خپل تجربې ته او خپل عقل ته رښتیا وایي نو بیا خو به مسلمان نی، نو بس بیا خو هغه سره زمونږ خبرې نشته، بیا خو خبره خلاصه شوه. خو دنیا کې د هغې د معمولي غوندې د پویولو دپاره یو ورکوټې مثال دی، او هغه دا دی چې یو سړی په دوه کسان په یو کوټه کې مله هغوی ناست دي، یو دی او بل ورته ناست دی، او ښکلې مزیدار په ګرمۍ کې ورته ښکلې ایر کنډیشن لګېدلي او یخه کوټۍ، او چې کوم اوده دی که نه، نو هغه اوس په غزه بخته دی او بس پی ورپسې دی، او کله د یو نالې نه ټوپوي او کله د بلې نه ټوپوي، او خولې پې راماتې دی او په یو مصیبت لګیا دی، او هغه بل بېغمه ناست دی او دیوال ته ډډه والې ده او ځان له کتاب ګوري او ښکلې یخه کوټه ده. نو چې دا کم د خوبه راپاسي که نه، نو هغه وتوی په ما خو قیامت تېر شو څه کم ته چل. نو دا چې څوک وایي چې په ما قیامت تېر شو، نو دوی ولې دروغ وایي څه نه ټیک وایي، تېر شه پې که نه. خو دغه یو جدا عالم و، او د هغې عالم پته د یوې سړي ته نه لګي، دی په دې نه پوهېږي چې ده باندې څه تېر شو. دغه شان برزخ دا یو جدا عالم دی، جمدي سړي ته یې پته نه لګي چې دننه څه دي. زموږ ښکلې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې دا د اور کنده ده، د چا دپاره د اور کنده ده. نو بار به ورته خلک ناست دي، هغه ټیک روغي په یخه هوا کې ناست دي، او دننه هغه باندې یو کنده ده. نو حقیقت د دې چې څوک ورغلي دي نو هره ال نشي ویلی، او مونږ له ورغلي نه یو نو پته نه لګي. خدای دې زمونږ حفاظت وکړي. دا فاخذه الله نکال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. په دې کې عبرت دی د هغه چا دپاره چې څوک یېرېدو والی. عبرت د دې ماده اصل کې عبور دی، عبور، عبور تاسو پیژنئ، اوبو باندې عبور تیرېدل، سړی خوړ باندې واوړي په دریاب واوړي دې ته عبور وایي. نو عبرت دې ته وایي چې د دریاب دې غاړې ته وګوره او هغه بلې غاړې باندې قیاس کا چې څه به کیږي. دا یو خو پرې راوړېدلی دی که نه، نو د ده دې راوړېدو ته او د دې چپو ته او دې ته خیال وکړه او په ځانم رحم وکړه. دې ته عبرت وایي، یعنی هغه بل، یعنی هغه کسی دوسرے کو دیکھ کر بیا په ځان باندې هغه ټاپه لګول. نو د ده حالت ته وګوره او هغه حالت خپل ځان باندې قیاس کړي. نو دا به هغه چا دپاره عبرت شي لمن یخشا، چې په چا کې د یریدو ماده چې دی د خدای نه یریږي. الله دې مونږ کې صحیح پیدا کړي. سایتون پاتی شو بیا که خیر وای. اللهم صل علی سیدنا محمد.